السلام علیکم ناظرین زیم ستاسو ستاسو ملګری روح الله خان نن دا یو بلی ویډیو سره چکم دینو حاضر شو دا ترانسجنډر چکم بیل له پاغي مبارک کی باندې خبره کوچی دا څنګه پښولی پاشو ا دې سم مقاصد دي درې غټول نه پیله دا مقاصد دي چې وسړی کا دا او غواړي چې ځان نه خزه جوړول غواړم د حکومت په کاغذونو کې غربلار شي اپریشن بو کی نو د حکومت تر طرف نصر وکاوټ لگا غا د پاره نشتری چې تزان نو ولي خزه جوړول غواړي ولي غواړي او حکومت لگا دا رکاوټ مکاوټ لگا د حکومت طرف نه چې مخ کی و یا نه اوس لگا بيخي ختم کو هر یو قصت کم دي نو خپل ازادي ملو شو اوس که او خزه دا غواړي چې ځان نصر جوړول غواړم نو هغه بلار چې خپل هلیه مولیا چې کوم در سړی په روپ کې بجوړه کی او نادر دفتر ته بلان شي خپل پښنه ادي کارت کې با د جنس سره چې کوم راځي مرد عورت یا هغه شیمل نو هغه به وسلر شي اجلاګان مجلاګان چې کوم نو مخ کې دا چې اجلاګانو ته وکړه لکه چې کوم اجلاګان کوم چې کوم فیلینګ زیاتو چې د مرد فیلینګ به زیاتو نو حکومت پاکستان نه داسې جوړ شي هغه دې مرد سره ځانو لیکي چې کچا کې به د عورت فیلینګ زیاتو هغه به ځان عورت سره ولیکي او نو شیمل کنه دا حساب او نن چې کوم در نن دا حساب وشو دی بل کې چې اوس ترانسجنډر مطلب دا ترانسجنډر د ترانسفر نه وته دي چې اوس ځان سره ترانسفر کوي شي سړی نه ځان خځیتا او خځې نه ځان سړی ته ترانسفر کوي شي په دې حالاتو کې چې کوم داسې حالات داس بل چې پاشو نو چې اوس یو سړی ځان ته مشنه ادي کاټ کی او خځې هغه ځان ته سړی ولیکي سبا دا غو واده وشي نو دا غو واړه بچي بسنګ کیږي دا بل چې کوم دی مونږ پوره مزمت کو او ټول عوام مسلمانانو ته دا زمو اپیل دی پور ترې سره چې هغه دې د دې بل مخالفت وکي د سیاست نه هټ کې چې کوم دې بل مخالفت دی وکي او او دې وزي پر پور ترې سره د احتجاجونو کې دا بل چې کوم دی د مسلمانانو ملک دی بل دا خو لکه اوس یو سړی دی اوس هغه ځان نه په غشنا ادي کاټ کې د خزه جوړ کړ او د سړی غشنا ادي کاټ کې غزو کې نو هغه د خز سره د یو بل سړی سره واده شي نو د دې بسر رزلټ راوځي دا یو صحیح کفری چې کوم دی نو بل دی په دې باندې موږ بھرپور اکشن اغوستو لکه څنګه ټول مسلمانان ته مداوې شي سیاست نه دی اوزي او په دې بل مکمل اکشن والی او دا ویډیو ځان سره شیر کړئ معمولی غو ترانسجنډر باندې چې کوم ځم معلومات هغه تاسو سره شیر کړل او په دې بل کې دغه هوا وینا د چې یو سړی هغه ځان اپریشنو کې شیزو کې نو بیا دا هغه ځان نه لکه حکومت نه هغه طرف ته سپ باندې نشته او سیس نشته چې هغه ځان نه خزه ولې جوړول غواړي او خزه یې هغه ځان نه سړی ولې جوړول غواړي.